زو استا ستا دا بیس سرکٹ چکم دے چھ کوما تا دے بیس گوری ما پی دا میوزک بن کلے او دا میوزک دو جنا کاپی رائٹ راجی پ ویڈیو وان دے ادی وجنا ما دا میوزک بن کلے پدی مان دے او اس کوز دا پن ور دنا کوم پدی مان او پلے میوزک نا میوزک می پلے کو دا غینا بات کورا دا پدی مان مل پاس دا میگنیٹ خودی دا می خون بی خودی دی دا چوتے لگے ز کو ٹو بن وئی دا ڈر زبردست بیس آواز کے اورڈر خستہ آواز دے سمرا او پانچ فکس پانچ اولٹے ٹھیک ہے جی تاسو څوک ځان جوړ غواړي او د دې بالکل ایزي طریقه دا اسانه طریقه دا د هر سړی کولای شي او د دې دا پارټس کم دي په هر ځکه الیول په هر ځکه چې کم دي ملایوي دي شي او په اسانه طریقه ملایوي دي شي ټیک دي دا وګوره د دې اوس خپل اواز دی خدای اواز کم دي ما په اپ کړل دی و جنا جدا به کاپی رائټ راولي او تاسو ما دا شو کو